قهوت مشهور ده کنه نیکی کر دریا میډال نیکی کوا دریاب ته وغرځوا مطلب لکه دریاب ته یو شای ته وغرځوې د هغې بدل کې چا نه څه شی غواړې نه دې دنیا کې دارنګې چا سره نیکی وکړې هغه نیکی داسې دریاب ته وغرځوه په چا سره دې کړ د هغې سړي نه بدل مه غواړه هغې نه دې بدله مه غواړه چې تا سره ما نیکی وکړه د دې نیکۍ په بدل کې تا ما سره نیکی وکړه یا د دغې نیکۍ په بدل کې تا ما نه دغه تکلیف اوچت کړه یا د دغې نیکۍ تا ما ته دا عوض راکړه بدله یې راکړه نه نیکی کر در یې میډال او دارنګې دا پیغمبري اصول دي پیغمبري اخلاق دي څوک در سره نیکی کوي هغې سره نیکی کوه څوک در سره بدی کوي احسن الی من اساء الیک هغې سره هم نیکی کوه او که به نیکی نشئ کوی کم از کم څوک در سره نیکی کوي هغې سره نیکی کوه څوک در سره بدی کوي د هغې بدی د هغې حال باندې پرېږدوه هغې دپاره دا هم ډېره ده دا جرم هم ډېر ده چې هغه بد ده بدی کوي بس د دغې بدۍ بدله ورته ته مه ورکوه چې ته ور سره بدی وکړې نه نیکۍ بدله په نیکۍ سره ورکړه که بدی در سره کوي نیکی ور سره وکړه که نیکی ور سره نه کوې بدی ور سره مه کوه په خپل حال باندې پرېږده هغې دپاره دغه سزا او دا جرم هم ډېر ده چې هغه بد ده بدی کوي بد ده او دې متعلق علماو کتابونو کې یوه واقعه نقل کړې فرمایي چې یو بادشاه د هغې بادشاه په دربار کې یو عام یو مزدور ټیپ ته غریبې طبقې یو سړی و چې هغې و بادشاه دربار کې هر وخت دا خبره کوله چې بادشاه سلامت څوک در سره نیکی کوي هغو سره نیکی کوه او که څوک بدی کوي د هغې بدی په خپل حال باندې پرېږدوه بس هغې دا پره دا خبره ډېره ده چې هغه بد ده ته ور سره بیا د دغې بدۍ بدله او دغې بدۍ سزا دا مه ورکوه او د دغې یوې خبرې د وجې نه بادشاه په زړه کې د هغې یو غریبې طبقې سړي ډېر زیات ځای کړی و مرتبه او درجه یې حاصله کړې وه بار بار مې دا خبره کوله نو هلته کې د بادشاه په دربار کې یو وزیر و هغې وزیر د دغې سړي سره حسد چلو کړو چې زه یو وزیر یم ما ته دومره درجه او مرتبه نه میلاویږي او دغې یو غریبې طبقې سړي ته دومره اوچته درجه او مرتبه بادشاه ورکوي دومره په اوچت نظر سره یې تلي حسد یې ورسره شروع کړو یوه ورځ یې بادشاه ته چې بادشاه سلامت د فلانی سړی چې هغه تا دومره قدر او احترام او عزت او درجه او مرتبې ته رسوله ده هغه خو تا په باره کې ډېرې غلطې خبرې کوي چې ته مجلس کې کینې خلکو ته یې چې بادشاه سلامت د تا په باره کې خلکو ته یې چې د بادشاه د خولې نه ډېره زیاته بدبوی درومي بادشاه سلامت چې دا خبره واورېدله ورته یې چې دې خبرې باندې تا سره څه دلیل شته ثبوت شته وی او ما سره ثبوت شته وی څه ثبوت ته وی کله چې دی تا سره کینې ده به خپله خوله داسې پټه کړې بلې پوزې به پټې کړې دې د وجې نه چې د تا د خولې بدبوی برداشت کوای نه شي بادشاه سلامت ډېر زیات خفه شولو دلته کې دغه خاصد وزیر دا لاړلو هغې سړي ته هغې ته وویل چې نن تا ته ما څه د ټیکالې پروګرام کړی ده نن به تا ټیکاله ما سره او په ټیکالې خوراک کې ورته انتهایي زیاته اوږه واچوله او ډېر زیاته اوږه په وخوړله هغې نه بعد کې بادشاه دربار ته راوستلو ورسره کینول هغې سړي غریب دا خیال و چې د ما د خولې نه بادشاه ته چېرته بدبویي د اوږې ورنه شي پلې خولې باندې دا ټکرای داسې کېږدله وزیر دغې حسد وزیر هغې بادشاه سلامت ته هغې ته اشاره وکړه چې ګوره بادشاه وکتل او بادشاه ډېر زیات غوسه شولو چې ها دا خو یقیناً دا خبره رښتیا ده بادشاه به چا ته انعامات ورکول بادشاهي لباس به چا ته ورکولو هغه اعلانات هغه ډرونه به په خپل قلم سره لیکل نوره خبرې خپل قلم سره نه لیکلې په دغې ورځې باندې بادشاه سلامت پین او کاغذ راواخیستلو او لیټر یې ولیکه او دغې سړي ته دغې غریب سړي ته ورکړه چې فلاني ګورنر ته یوسه او په دې لیټر کې ورته لیکلي وو چې دا سړی کله درشي د ده
چمړه د نو بساو دي د چمړه چې کوم دی هغه دی بوسو نه ډکه کا ماته راوستو دا سړی دی بادشاہ دی دربار نه بهر راو ته ځان سره پرچار خستی کتلې نه دی چې پرچې کې څه دی عام طور ته مشهور دا و چې بادشاہ کم لیکل وي چې هغه د انعام او د احساس ورایي دا حسید وزیر ورته وایي چې دا پرچا څه شي دی پیدا خو بادشاہ راکړه چې فلانی گورنر ته ورسوه او بادشاہ پرچا بچا کولو کوله هم نه شوه دی ورته وایي چې که خوښه دي زه هسې هم روان یم دا پرچا به زه ورسم دې خیال لا و چې بیا چېرته کې انعام اعلان کړه ده ورته انعام والا اډر یې ورته کړه چې د انعام زه واخلم پرچا واخیستله روان شو گورنر ته ورسېدلو هلته چې گورنر پرچا وکتله ورته وایي چې دې پرچې کې خو لیکلي دی چې دې سړي چمړه وبسه او د بوسو نه یې ډکه کړه او ماته یې راوستوه دی ورته وایي چې دا بادشاه دا پرچا بل سړي ته ورکړی وه خو زه هسې راتلم ما د هغې سړي نه راواخیستله وی نه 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 او بادشاہ په بارې کې دی ورته وایي چې که تا دا زړه باندې نه لګي بادشاہ نه تاپوس وکړه گورنر ورته وایي چې نه بادشاہ یو ځل مو ته آرډر تحریري راشي بیا هغې په بارې کې مو دا جرأت نه کېږي چې مو بادشاہ ته بیا ورشو چې بادشاہ سلامت دا حکم دی تا رښتیا دی او که رښتیا نه دی نه شي کېدای هغه سړی راټینګ کړلو د هغې نه چمړه وبسله هغه چمړه د بوسو نه ډکه کړله او بادشاہ ته یې راوستوله بادشاہ ته هغه یاد نه ورسېدلی چې هغې نه مخکې هغه غریبې طبقې سړی بادشاہ و چې ډېر په مهربان و هغه سړی بادشاہ دربار ته حسبې معمول راغلو بادشاہ ډېر سوچ کې شولو ورته وایي چې تا په برې کې خو ما داسې یو آرډر لیکلی و تا هغه آرډر وړه ده که نه ده وړه نه هغه خو ما نه فلاني وزیر واخیستلو وی ښه دا خو بیا وزیر لکه بس کار شوه ده او بیا ورته دغه خبره تېره کړله وایي چې او هو بادشاہ سلامت دا خبره خو داسې نه وه داسې وه دغې وزیر ته ته کومه خبره کړې ده دا بیا هلته کې ماته راغلو ماته یې ټیکالې پروګرام وکړو بیا ما دې ډېره زیاته اوږه وخوړله بیا ماته وایي چې بادشاہ ته لاړ شه هلته کښېنه بادشاہ سره نو ما د خپله خوله دې د وجې نه نه و بند کړی چې ما ته تاره بدبوی راتله ما وایي چې چېرته کې دی ما د خولې نه د اوږې بدبوی ته مخصوص ونه کړې تا ته تکلیف میلاو نه شي بادشاہ وایي چې واقعي او ورته بیا هغه خبره وکړه چې بادشاہ ما خو تا ته ویلي دي که نه چې نیکو سره د نیکۍ سلوک کوه او بدو سره نیکي که نه شي کوی بدي ورسره مه کوه په خپلې بدۍ باندې خپله پرېږدوه هغې دپاره دا خبره ډېره ده چې دا بد ده هغې ته به د خپلې بدۍ بدله او سزا په خپله میلاویږي بادشاہ وایي چې واقعي نن هغه وزیر هغې د نیکۍ معامله نه وکړله بدۍ معامله وکړله ما هغې ته بدله نه ده ورکړې هغې ته خپل عمل د خپلې بدۍ بدله په بدۍ سره خپله باندې ورکړله ما دغه بد په بد حال باندې پرېږدول هغې ته خپلې بدۍ په خپله باندې بدلول او الله رب العالمین هم دا فرمایي چې د احسان بدله احسان دی جزاء الاحسان الا الاحسان د احسان بدله هل جزاء الاحسان الا الاحسان د احسان بدله احسان دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي احسن الى من اساء الیک څوک در سره بدی وکړي هغې سره خو به ښېګړه کوه او که بیا ښېګړې واسطې نه رسېږي ظرف د کمزوری بیا کم از کم هغه بدی کوونکی سړی په خپلې بدۍ باندې په بد حال باندې پرېږدوه بس دا خبره هغې دپاره کافي ده چې هغه بد ده هغې ته به د خپلو بدو سزا په خپله باندې میلاویږي.